Kelvin cycle به وایو. Introduction وایي بچې د Kelvin cycle چې Kelvin cycle basically this شي. The Kelvin cycle also referred to as the Kelvin-Benson cycle. Kelvin cycle ته shortly Kelvin-Benson Besham cycle هم اصل کې دا نیم چې دی کوم د ډارک ریاکشن له چې نوم ورکړی شوی دی نو دا کیلون بنسن بیشم سایکل چې ورکړی شوی دا درې ساینټسټس دي او دوی کار کړی دی مین چې کوم د دوی لیډر و ګروپ لیډر یا سپروایزر هغه میلوین کیلون او باقي دا د هغه کو ورکرز د بنسن او بیشم نو دوی کمباینډلی د ډارک ریاکشن سټډي کړی نو دې ته ځکه کیلون بنسن بیشم سایکل نوم ورکړی شوی دا سایکل دی څه شي یا دا پاتوی د څه شي یا د میټابالیک ریاکشن کم ټایپ آف ریاکشن دی از دی بایوکیمیکل پاتوی دا موږ سره کوم یو پاتوی دا کم یو سایکل دی کم میټابالیک پروسس دی بایوکیمیکل پاتوی دا بایو مینز چې انسایډ دی لیوینګ باډي دا کیږي انسایډ دی پلانټس الجی اور green organism کیږي نو په دې وجه ورته بایو وایي کیمیکل مینز compounds chemical compounds یو ځای کیږي او یو نوی کمپاوند جوړیږي مطلب دا دی چې کاربن ډای اکساید او هایدروجن ملاو شي او ګلوکوز جوړ شي نو ځکه ورته بایو کیمیکل پاتوی وایي دې دوران کې مونږ سره چې دی نو د اے ټي پی یوز کیږي اے ډي پي ته کنورټ شي انرژي ورکوي اے ټي پی مونږ سره یو بل بایو کیمیکل کمپاوند ان اے ډي پی ایچ مونږ ویلو په لایټ ریاکشن کې د هغې بریک ډاون وشي هایدروجن هغه ډونیټ کی او دغه شانتي انرژي ورکي نو ځکه دې ته بایو کیمیکل پاتوی وایي دا په C3 پلانټس کې کیږي C3 پلانټس هغه پلانټس دي چې په هغې کې لومبنی سټیبل کمپاوند چې کله د کاربن ډای اکساید فکسیشن وشي نو هغه 3 کاربن کمپاوند وي نو ځکه دې پلانټس ته C3 پلانټس وایي C3 پلانټس ورته ولې وایي بچې C3 پلانټس ورته ځکه وایي چې په دې ډارک ریاکشن کې چې کم لومبنی سټیبل کمپاوند جوړیږي په دې پلانټس کې نو هغه کمپاوند چې دی نو هغه 3 کاربن کمپاوند دی کم چې لومبنی سټیبل کمپاوند جوړیږي په C3 په پلانټس کې نو هغه 3 کاربن کمپاوند وي هغه کمپاوند په 3 کاربن مشتمل وي کله چې کاربن ډای اکساید فکس شي ملاو شي یو بل کمپاوند رایبولوز بیس فاسفیټ ورته وایي چې کله کاربن ډای اکساید رایبولوز بیس فاسفیټ سره ملاو شي نو رایبولوز بیس فاسفیټ چې دی هغه 5 کاربن کمپاوند دی یو کاربن ورسره د کاربن ډای اکساید شي نو 6 کاربن کمپاوند جوړ شي خو دا 6 کاربن کمپاوند جوړیږي نه بلکې د بریک ډاون وشي او موږ سره 2 مالیکیولز راکړي دا داسې کمپاوند چې هغه د 3 کاربنز باندې مشتمل وي مخکې به بیا وایو نو ځکه دې ته C3 پلانټ وایي څه پلانټس کې دغه کمپاوند 4 کاربن وي نو هغې ته C4 پلانټ وایي خو د کیلوین سایکل ته بیسیکلی څه وایي ورته C3 سایکل ورته هم وایي C3 سایکل ورته ځکه وایي چې موږ سره کم سټیبل کمپاوند جوړیږي نو هغه څه وي 3 کاربن کمپاوند وي Kelvin-Benson cycle dark reaction ته Kelvin-Benson cycle ځکه وایي چې named after scientist Melvin Calvin and Andrew Benson who discovered and explained the pathway. Melvin Calvin او Andrew Benson چې دی نو دا pathway first time study کړی و نو ځکه دی ته Melvin Calvin یا Kelvin-Benson cycle ورته ځکه وایي Kelvin-Benson cycle ورته ځکه وایي چې Melvin Calvin او Andrew Benson چې دی نو په لومړي ځل دا pathway study کړی و نو دې pathway ته Kelvin-Benson cycle هم وایي ډارک ریاکشن آف فوټوسنتھسس ورته هم وایي دې pathway ته ډارک ریاکشن آف فوټوسنتھسس هم وایي
ډارک ریاکشن ورته په دې وجه نه وایي چې دا د شپې ایټ نایټ په تیاره کې کیږي، بلکې ډارک ریاکشن ورته ځکه وایي چې دې ریاکشن ته د pathway of reactions ته the pathway of reactions ته the pathway of reactions ته د لایټ انرژي ضرورت نه بلکې دی په لایټ ریاکشن کې چې کومه ATP او NADPH جوړ شوی هغه ATP او NADPH as a source of energy use کوي او further د کاربن ډای اکساید فکسیشن کوي او ګلوکوز فارمیشن کوي، نو ځکه دې ته ډارک ریاکشن وایي چې دا لایټ انډیپینډنٹ ریاکشن دی. لایټ انډیپینډنٹ ریاکشن څه مراد دی چې د انرژي دپاره دی په سن لایټ باندې انحصار نه کوي بلکې د انرژي دپاره دی په لایټ ریاکشن کې چې کوم پریویس کلاس کې مونږ ویلو چې کوم ATP او NADPH جوړیږي په هغه انرژي باندې انحصار کوي، ډایرکټ په لایټ انحصار نه کوي، نو ځکه دې ته ډارک ریاکشن وایي. کنی د دې انحصار هم په لایټ باندې دی خو انډایرکټلی دی. څنګه انډایرکټلی دی؟ ولې چې کم په لایټ ریاکشن کې ATP او NADPH جوړ شوی نو هغه دی یوز کوي، نو انډایرکټلی دی ډیپینډنٹ دی په سن لایټ خو انډایرکټلی دی ډایرکټ سن لایټ نه یوز کوي، ډایرکټ سن لایټ نه یوز کوي. لایټ ریاکشن ته لایټ ریاکشن ځکه وایو چې هغوی د ATP او د NADPH د سنتھسس دپاره ډایرکټ سن لایټ یوز کوي. امید لرم دی پوینټه پورې به دا کلیر وي. فردر زو لایټ انډیپینډنٹ ریاکشن ورته هم وایي، څنګه چې پریویس مونږه سلایډ باندې ډسکس کړ چې د په لایټ انرژي باندې ډایرکټ انحصار نه کوي، په لایټ انرژي باندې ډایرکټ انحصار نه کوي بلکې انډایرکټلی ډیپینډنٹ دی. څنګه انډایرکټلی ډیپینډنٹ دی چې کومه ATP او NADPH جوړ شو هغه دی یوز کوي او خپل پروسیسز کیری آن کوي، د کاربن ډای اکساید فکسیشن کوي او ګلوکوز فارمیشن کوي. دې ته C3 سایکل هم وایي. سوی ورته بچې C3 cycle یا C3 pathway ورته هم وایي. Named because the first stable product formed is 3 carbon compound. C3 cycle یا C3 pathway ورته ځکه وایي چې کوم لومبنی stable compound identify شوی during dark reaction نو هغه څه دی؟ هغه 3 carbon compound دی او د هغې compound نوم څه دی؟ 3-phosphoglycerate یا 3PGA ورته هم وایي. دا اصل کې مونږ سره فاسفوګلایسریټ دی، دا مونږ چې 3 ورسره لیکلی دی نو په کاربن نمبر 3 باندې فاسفیټ ګروپ اټیچ دی. کم ATP چې مونږ سره ډیورینګ لایټ ریاکشن جوړه شوې وه د هغې نه فاسفیټ جدا شي او دلته د ګلایسریټ کمپاوند سره یو ځای شي په کاربن نمبر 3 باندې، نو دې ته بیا مونږ 3-phosphoglycerate وایو. دا 3 مونږ ته پوزیشن ښیي د څه شي؟ د فاسفیټ ګروپ. نو ځکه مونږ ورته وایو کنی کمپاوند داسې دی مونږ سره 3 کاربن کمپاوند دی، ګلایسریټ کمپاوند دی، ورسره په کاربن نمبر 3 باندې فاسفیټ ګروپ اټیچ شوی دی، نو ځکه ورته 3-phosphoglycerate وایو. او دا 3-phosphoglycerate 3 کاربن کمپاوند دی او لومبنی سټیبل کمپاوند دی چې ډیورینګ ډارک ریاکشن یا میلوین کیلوین سایکل پروډیوس کیږي، نو په دې وجه دې سایکل یا پاتوی ته C3 سایکل هم وایي. C3 سایکل ورته په دې وجه وایي. نیکسٹ دې ته یو بل نوم هم اخلي، فوټوسنتھیټک کاربن ریډکشن PCR سایکل. فوټوسنتھیټک کاربن ریډکشن سایکل یا PCR سایکل ورته هم وایي. ولې ورته PCR سایکل وایي؟ په دې وجه ورته وایي چې it highlights the process of reducing carbon dioxide into carbohydrate. PCR یا فوټوسنتھیټک کاربن ریډکشن سایکل ورته ځکه وایي چې په دې سایکل کې یا په دې پاتوی کې کاربن ډای اکساید ریډیوس کیږي، کنورټ شي، څه ته کنورټ شي؟ ګلوکوز یا کاربوهایډریټ ته کنورټ شي. ګلوکوز یا
کاربوهایډریټ ته کنورټ کیږي نو ځکه دې ته پی سی آر سایکل ورته هم وایي یا ورته چې دی نو فوټوسنتټیک کاربن ریډکشن سایکل ورته هم وایي. نو دا د دې یو بل الټرنیټ نوم دی. فردر دې ته ریډکټیو پینټوز فاسفیټ سایکل هم وایي. ریډکټیو پینټوز فاسفیټ سایکل ډارک ریاکشن ته دا نوم مخلي یا میلوین کیلوین سایکل ته یا شارټلی ورته مونږه آر پی پی سایکل وایي. ولې ورته ریډکټیو پینټوز فاسفیټ سایکل وایي؟ پینټوز مینز 5، فاسفیټ مینز داسې یو کمپاوند دی هغه سره فاسفیټ اټیچ دی او هغه د 5 کاربن نه جوړ دی او د هغې کمپاوند ریډکشن کیږي. د هغې کمپاوند څه کیږي؟ ریډکشن کیږي. کاربن ډای اکساید از ریډیوس ټو کاربوهایډریټس. څنګه ریډیوس کیږي؟ پینټوز فاسفیټ مونږ سره یو 5 کاربن شوګر دی چې هغې ته مونږ وایو رایبولوز بیس فاسفیټ. یو 5 کاربن شوګر دی او هغې 5 کاربن شوګر ته مونږ څه وایو بچې؟ رایبولوز بیس فاسفیټ ورته وایو. څه وایو ورته؟ رایبولوز بیس فاسفیټ ورته وایو. یو 5 کاربن شوګر دی او دغه رایبولوز بیس فاسفیټ سره کاربن ډای اکساید میلاو شي او د کاربن ډای اکساید ریډکشن وشي او د کاربوهایډریټس مینس چې ګلوکوز ته کنورټ شي. څه ته کنورټ شي؟ ګلوکوز ته. نو ځکه دې ته ریډکټیو پینټوز فاسفیټ سایکل هم وایي. ولې چې د رایبولوز بیس فاسفیټ یو 5 کاربن کمپاوند یا شوګر د هغې په مدد سره د کاربن ډای اکساید ریډکشن کیږي او دا کاربن ډای اکساید فردر بیا چې دی نو کاربوهایډریټس یا ګلوکوز ته کنورټ شي. نیکسٹ دیتا کاربن فکسیشن سایکل هم وایي څه بکس کې یا څه اترز دې له دا نوم هم ورکړی دی. A more general descriptive term highlights the main function. د دې سایکل چې کوم مین فنکشن دی او هغه فنکشن څه دی چې کاربن ډای اکساید کنورژن دی ارګینیک مالیکول ته. کاربن ډای اکساید کنورژن دی ګلوکوز ته. کاربن ډای اکساید ریډکشن دی کاربوهایډریټ یا ګلوکوز ته. نو په دې وجه دې ته کاربن فکسیشن سایکل هم. دې ته یو بل نوم اخلي فوټوسنتټیک اسیمیلیشن سایکل. Photosynthetic assimilation cycle focuses on assimilation of inorganic carbon dioxide into organic compound. څه مطلب دی چې مرچ کوي، کمباین کوي، جمع کوي. اسیمیلیشن مطلب جمع کول، جمع کوي، کنورټ کوي انارګینیک کاربن ډای اکساید څه ته کنورټ کوي؟ ارګینیک کمپاوند ته. ارګینیک کمپاوند څه شی دی؟ شوګر or glucose or carbohydrate. نو یو بل نوم ورته هم اغستی شي چې photosynthetic assimilation cycle ورته هم. It occurs in the stroma of chloroplast. Dark reaction Melvin Calvin cycle یا Melvin یا Calvin Benson cycle ورته هم وایي یا Calvin Benson Besham cycle ورته هم وایي. پی سی آر، آر پی پی دا ټول د دې نومونه دي او دا ډارک ریاکشن یا سی 3 سایکل یا کیلوین سایکل دا په کوم ځای کې کیږي؟ د کلوروپلاست په سټروما کې کیږي. څنګه چې موږ سره لایټ ریاکشن په تایلکایډ کې کېده نو دا په سټروما کې کیږي. وی آر دی پروډکټس اف لایټ ډیپندنٹ ریاکشنز ATP and NADPH are utilized to fix carbon dioxide into شوګر. په دې ریاکشن کې څه کیږي؟ په لایټ ریاکشن کې چې کوم موږ سره کاربن ډای اکساید جوړ شوی په لایټ ریاکشن کې کوم موږ سره په لایټ ریاکشن کې چې کوم موږ سره ATP او NADPH جوړ شوی هغه ATP او NADPH یوز شي as a source of energy, as a source of hydrogen او کاربن ډای اکساید کنورټ شي شوګر ته. خو دا ټول پروسس په سټروما کې کیږي. پس کیږي بچې په سټروما کې دا ټول ریاکشنز کیږي. Unlike light reaction, this cycle is independent of light but is indirectly dependent because ATP and NADPH are generated in the light reaction.
دا چې دی نو لایټ انډیپندنٹ دی خو انډایرکټلی دا ریاکشن ډیپندنٹ دی په لایټ باندې. لایټ انډیپندنٹ داسې دی چې سن لایټ ډایرکټ نه یوز کوي ایز ا سورس آف انرژي، خو انډایرکټلی په لایټ باندې ډیپندنٹ ځکه دی چې کومه اے ټي پی دی یوز کی په دې سایکل کې، کومه اے ټي پی یوز کیږي یا کم ان اے ډي پی ایچ یوز کیږي ایز ا سورس آف انرژي، نو هغه کم ځای جوړ شوی دی، هغه په لایټ ریاکشن اف فوټوسنتھیسس کې جوړ شوی دی. نو انډایرکټلی ډیپندنٹ دی په لایټ باندې، خو لایټ انډیپندنٹ په دې باندې دی چې لایټ ډایرکټلی نه یوز کوي ایز ا سورس آف انرژي. The Kelvin cycle is central to autotrophic metabolism, providing the primary carbon source for virtually all heterotrophic organisms. Kelvin cycle چې دی یا C3 cycle چې دی یا PCR cycle چې دی یا RPP cycle چې دی، دا کم نمونه چې مونږ ورته واغستل پریویسلی، دا cycle چې دی نو دا یو سنټرل امپورټنٹ میټابالیک پروسس دی، نه صرف د اټوټرافیک ارګانیزم دپاره بلکې د هیټروټرافیک ارګانیزم دپاره، نه صرف د دغې پلانټ دپاره په خپله بلکې د نور انیملز یا پلانټس چې په دې پلانټ باندې ډیپینډنټ دي د هغوی دپاره هم دا امپورټنټ دی. ولې امپورټنټ دی؟ ځکه امپورټنټ دی چې ګلوکوز فارمیشن چې دی هغه په دې کیلوین سایکل کې کیږي. په لایټ ریاکشن کې مونږ ویلي دي چې هلته کې ګلوکوز فارمیشن نه کیږي، هلته مونږ سره دوه پراډکټ جوړیږي، اے ټي پی او ان اے ډي پی ایچ، او هغه دغه پلانټ خپله یوز کوي. د ټول ایکو سیسټم د لیوینګ ارګانیزم دپاره په فوټوسنتھیسس کې چې کوم پارټ امپورټنټ دی او د هغې سنټرل یا کی رول دی، نو هغه مونږ سره ډارک ریاکشن یا کیلوین سایکل دی. ولې چې دا ډارک ریاکشن یا کیلوین سایکل واحد هغه پاتوی ده چې ټولې دنیا د ټول ایکو سیسټم ارګانیزم ته دا انرژي پرووایډ کوي ان دی فارم آف ګلوکوز. نو دا ریاکشن د پلانټ دپاره هم امپورټنټ دی، په کم پلانټ یا په کم لیوینګ ارګانیزم کې چې دا کیږي، او دې نه علاوه د نور هیټروټراف دپاره هم ضروري دی. ولې چې دا واحد داسې پروسس دی، پاتوی دا میټابالیک ریاکشنز دي چې په دې کې کم ګلوکوز جوړ شي هغه نور ارګانیزم او دا پلانټ په خپله د انرژي دپاره یوز کوي. نور په یو ارګانیزم کې داسې پروسس نشته چې هغه سن لایټ کنورټ کی کیمیکل انرژي ته، او هغه کیمیکل انرژي بیا چې دی نو سټور کی په خپل وجود کې، او لیټر آن چې دی نو د خپل لیوینګ یا د خپل لایف اکټیویټیز دپاره چې دی نو دغه انرژي یوز کوي. که یوز کیږي نو هغه کیپیسټي صرف ده یا پراپرټي د کیلوین سایکل ده. ښه بچې دې ځای پورې که ستاسو څه کوېسچن وي نو کایندلی خپل کوېسچن وکړئ. بشرا تپوس وکړه چې سر تاسو یو ځای کې سورس آف انرژي په سټروما کې یاد کو، بل ځای کې مو فوټوسنتھیسس خبره وکړه. نو بچې داسې ده چې لایټ ریاکشن او ډارک ریاکشن دا دواړه د فوټوسنتھیسس دوه پارټس دي. لایټ ریاکشن کې سن لایټ کنورټ کیږي اے ټي پی او ان اے ډي پی ایچ ته، او ډارک ریاکشن د فوټوسنتھیسس دویم پارټ دی پس کې چې ان اے ټي پی او ان اے ډي پی ایچ یوز کیږي ایز ا سورس آف انرژي، ایز ا کرنسی آف انرژي، او کاربن ډای اکساید هایدروجن سره ملاو شي او کنورټ شي ګلوکوز ته. ما تاسو ته ووایي چې دا پروسس چې دی دا ډارک ریاکشن یا کیلوین سایکل دا په سټروما کې کیږي. په څه کیږي؟ په سټروما کې کیږي. او دا واحد داسې سایکل دی چې دا انرژي پرووایډ کوي نه صرف پلانټس ته بلکې هیټروټرافیک ارګانیزم ته. ولې چې ګلوکوز فارمیشن چې کیږي په فوټوسنتھیسس کې نو هغه په کیلوین سایکل یا په ډارک ریاکشن کې کیږي، په لایټ ریاکشن کې نه کیږي. کلیر ده بچې؟ Okay, thank you بشرا وایي چې زما کوېسچن کلیر شه. نو فارورډ ځو. This cycle also maintains the balance of energy carriers, ensuring efficient use of photosynthetic product in
کاربوهایډریټ بایوسنتھسس. دا سایکل چې دی کنه نو دا د انرژي کیریئر سایکل دی، انرژي بیلنسنګ سایکل دی. څه مطلب دی؟ دا کمه انرژي چې په لایټ ریاکشن اف فوټوسنتھسس کې ان دی فارم اف اے ټي پی یا ان اے ډي پی ایچ جوړه شوې وه، هغه د کیلوین سایکل ته راشي. د فوټوسنتھسس د ډارک ریاکشن یعنی کیلوین سایکل ته هغه اے ټي پی او ان اے ډي پی ایچ راشي، او دغه انرژي د اے ټي پی او د ان اے ډي پی ایچ نه واغستی شي او کاربوهایډریټ مالیکول کې سټور شي، ګلوکوز کې سټور شي، او فردر به بیا چې دی نو دغه کم پلانټ کې چې دی سنتس شوی دی یا نور ارګانیزم دغه انرژي یوز کوي. هیسټوریکل بیکګراوند وایو چې د کیلوین سایکل هیسټوریکل بیکګراوند څه دی. The Kelvin cycle was elucidated in the 1940s at the University of California, Berkeley by Melvin Calvin, Andrew Benson and James Bishop. Kelvin cycle چې دی نو دا په 1940 کې یونیورسټي اف کیلیفورنیا کې چې دی نو چا سټډي کړو؟ میلوین کیلوین، انډریو بنسن او جیمز بیشم چې دی نو دې درې واړو کمباینلی دا سټډي کړو. دوی څنګه سټډي کړو؟ یوزینګ 14 carbon labeled carbon dioxide. They traced the incorporation of carbon dioxide into intermediates in the green alga chlorella. دوی څه چلو کو چې دوی کاربن ډای اکساید کم کاربن چې دی نو هغې څه که ریډیو اکټیو کاربن ته کنورټ که. کاربن مونږ سره هسې خو اټامیک ماس 12 دی، د ریډیو اکټیو کاربن اټامیک ماس 14 وي، نو 14 اټامیک ماس والا کاربن نه کاربن ډای اکساید جوړ که، او هغه کاربن ډای اکساید مونږ سره یو گرین الګا ده، کلوریلا ورته وایو، هغې ته یې ور پرېښوده. نو دی وکتل چې دغه کاربن ډای اکساید بیا لیټران د ګلوکوز حصه جوړه شوې وه. د دې مطلب دا دی چې د کاربن ډای اکساید فکسیشن کی کنورژن کی ګلوکوز مالیکول ته. This landmark research revealed د دې ریسرچ څه نتیجه وه؟ the stepwise conversion of carbon dioxide into 3 carbon compound. لومبنی څه چل کیږي چې کاربن ډای اکساید چې دی نو یو 3 کاربن کمپاوند ته کنورټ کیږي. کاربن ډای اکساید چې دی څه ته کنورټ کیږي؟ یو 3 کاربن کمپاوند ته کنورټ کیږي. د دې ریسرچ ډایرکټ ریزلټ ده. د دې ریسرچ ډایرکټ ریزلټ سو چې کاربن ډای اکساید کنورټ شي 3 کاربن کمپاوند ته، کم چې مونږه په سٹارټ کې وي 3 فاسفو ګلیسرالډیهایډ یا ګلایسیریټ ته کاربن ډای اکساید څه شي؟ کنورټ شي. ها دا خو د دې ړومبنی دغه او په دې میلوین د کیلوین سایکل په بیس باندې د کیلوین سایکل په بیس باندې بیا لیټران چې دی نو میلوین کیلوین ته چې دی نو دغه هم میلاو شوی، نوبل پرایز هم میلاو شوی. The key role of ribulose 1,5 bisphosphate is carbon fixation. په دې دوران کې یو کمپاوند یوز کیږي هغه 5 کاربن شوګر دی او د هغې کمپاوند نوم څه دی؟ رایبولوز 1,5 bisphosphate یا شارټلی ورته مونږه RUBP هم وایو. RUBP رایبولوز مونږ سره شوګر دی او 1 او 5 نمبر کاربن باندې د دوه فاسفیټ یو ځای دي، نو دا 1,5 bisphosphate دا مونږ ته څه ښایي چې د رایبولوز شوګر په کاربن نمبر 1 او په کاربن نمبر 5 باندې یو فاسفیټ اٹیچ دي. نو رایبولوز سره دوه فاسفیټ دي، یو په کاربن نمبر 1 او بل په کاربن نمبر 5، نو ځکه دې ته 1,5 bisphosphate وایي. او دا کمپاوند چې دی د کاربن فکسیشن کې هیلپ کوي. مطلب دا دی چې کاربن ډای اکساید د اټماسفیر هغه راواخلي او ګلوکوز ته کنورټ کوي. The existence of a cyclic pathway regenerating the carbon dioxide acceptor. دې ته مونږه سایکل ځکه وایو چې دا کاربن ډای اکساید بیا د
رایبولوز 1,5 بیس فاسفیټ نه جدا شي د شوګر ته کنورټ شي او رایبولوز 1,5 بیس فاسفیټ دوباره مونږ سره حاصل شي. For this discovery, Melvin Calvin was awarded with Nobel Prize in Chemistry in 1961 او میلوین کیلوین ته په 1961 کې بیا نوبل پرایز هم د دې پاتوی د وجه ملاو شوی په کیمستري کې. This pathway is sometimes referred to as C3 photosynthetic pathway. دا خو مونږ وایو چې 3 فاسفوګلایسیریډ پکې جوړیږي لومبنی سټیبل کمپاوند ځکه ورته C3 وایي. صحیح ده. نو تاسو کو وګورئ چې کاربن ډای اکساید میلاو شي رایبولوز 1,5 بیس فاسفیټ سره، کاربن ډای اکساید چې میلاو شي رایبولوز 1,5 بیس فاسفیټ سره نو 6 کاربن یو انټرمیډیټ کمپاوند جوړ شي، خو هغه انټرمیډیټ کمپاوند یکدم بریک شي ولې چې هغه سټیبل نه دی او موږ سره دوه مالیکولز جوړ کی د 3 فاسفو گلایسیریډ یا 3 پی جی ای او دا موږ سره لومبنی سټیبل کمپاوند دی چې په کیلوین سایکل کې جوړیږي نو ځکه دې ته C3 سایکل هم وایي او کیلوین ته په دې باندې چې دی نو نوبل پرایز هم میلاو شوی. اوورویو د کیلوین سایکل چې دی نو هغه موږ سره په 3 میجر فیزز باندې مشتمل دی. لومبنی ته مونږ وایو کاربن فکسیشن، دریم ته مونږ وایو ریډکشن او دریم ته مونږ وایو ریجنریشن اف رایبولوز 1,5 بیس فاسفیټ. The cycle integrates enzymatic reactions, energy consumption and carbon flow, and understanding each step is crucial for advanced plant physiology and biochemical studies. دا سایکل مونږ ته ډفرنٹ انزایمز ښیي چې کم کم انزایمز یوز کیږي، کم ځای کې انرژي کنزیوم کیږي، د کاربن فلو څنګه کیږي. د کاربن فلو مطلب دا چې کاربن ډای اکساید د کم کم سټیجز نه تیریږي او کم کم انټرمیډیټس کمپاوند جوړیږي. دا چې کله کاربن ډای اکساید میلاو شي رایبولوز 1,5 بیس فاسفیټ سره او موږ سره 3 فاسفوګلایسیریډ جوړ شي، د هغې نه بعد کم کم کمپاوند جوړیږي او بیا ګلوکوز جوړیږي. هغه ټول پروسس موږ ته ښیي. صحیح ده بچې، دغه پروسس به ډیټیل کې وایو که خیري نیکسٹ کلاس کې. تر دې ځای پورې دا زمونږ یو شارټ هونته کې د دې هسټوریکل بیکګراوند و او انټروډکشن د دې سایکل. نو نور بچې دی نو که خیري بل کلاس کې